بسم الله الرحمن الرحیم. د یو نوي پروګرام سره زه یم سید کبیر شاه. ګرانو کتونکو، خبره به کوو د افغانستان چې کوم غیر قانوني افغانان په پاکستان کې میشته دي، ژوند کوي لګیا دی، د هغې په اړه به خبرې کوو چې په دې کې په های کورټ کې کوم کیسونه روان دي، په هغې باندې به هم خبرې کوو. او دې نه علاوه چې کوم د تورخم بارډر دی په هغې څه اپډیټس دي، په دې ټولو څه خبرو کولو لپاره موږ سره صحافي کمال شاه صاحب موجود دی. کمال صاحب، ننني پروګرام کې تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایم. مننه جی. کمال صاحب، څه صورتحال دی؟ اول به راشو د های کورټ اړخ ته. موږ وکتل چې بار بار کیسونه په های کورټ کې جمع کېږي، خو دغه کیسونو څه حل شته؟ حل بیا راوځي؟ یقینا عدالتونو ته چې کوم څیزونه ځي نو د هغې حل راوځي، که ښه راوځي بد راوځي هغه یوه جدا خبره ده، خو د هغې حل لازمي راوځي. او څه موده مخکې په پېښور های کورټ کې په ګڼ شمېر کې دغه ریټ پیټیشنز یا د ضمانتونو چې کوم پیټیشنز هغه فایل شوي او په هغه کې په څه باندې فیصله هم شوې وه. هغه فیصله دا وه چې لاندې عدالتونو چې کوم ماتحت عدلیه د هغې چې کومې فیصلې کړې وې هغه یې بحال ساتلې وې، دا یې ویلي چې د افغان کوم پناهګزین دي د هغې دپاره په عدالتونو کې مو هېڅ قسمه ریلیف نشته. خو ولې بل خوا که وکتل شي نو بنیادي انساني حقوقو چې کوم قوانین دي نو د هغې د لاندې وکلاو صاحبانو چې دي نو بیا پیټیشنونه فایل کړل او قانوني نقطه نظر که دې ته وګورو نو هغه ویلي کېږي چېرې یو ملزم چې دی نو دا یو معصوم بچی دی د قانون. دا د انګلیش دغه د ما پښتو کې وکړه صحیح مطلب دا دی چې ملزم چې هغه باندې الزامي او الزام بیا په عدالت کې ثابتول نو تر کومه پورې چې په یو تن باندې الزام نه ثابت شي نو هغه ملزم وي، مجرم کېږي نه. صحیح. لومړی خو دا خبره. دویمه دا خبره چې بنیادي انساني حقوق هم څه شته. مونږ د بین الاقوامي انساني حقوقو چې کوم چارټر دی د هغې سګنیټري هم پاکستان دی، نو په هغه تناظر کې به هم خیال ساتي، د خپل آئین په تناظر کې او د دغه بنیادي انساني حقوقو په تناظر کې به هم خیال ساتي. د وکله همدغه پلي به په عدالتونو کې کله به هم چې تپوس کېدی یا کله چې ته هم تپوس کېږي نو هغوی هم دا خبره کوي چې یاره بنیادي انساني حقوقو د لاندې دی د هغې د قوانینو د لاندې دی خلکو ته ریلیف ورکړی شي، ځکه چې یو اوږده موده د افغان پناهګزینو چې دی دلته پناه اخیستې وه او دې حکومت د دې خلکو هغوی ته پناه ورکړې وه او هغوی ته تر دې پورې چې لکه نن سبا هغوی په یو ډېر ښه پوزیشن باندې د کاروبار حوالې سره دي یا نور حوالو سره هم ډېر ښه پوزیشنونو باندې دي. نو کمال صاحب، په دې کې دا کم خلک دي چې کم په های کورټ کې کیسونه جمع کوي لګیا دي؟ دا دوه قسمه دي. یو خو هغه دي چې د خیبر پښتونخوا حکومت یا د پولیس د طرفه د هغوی ګرفتاریانې شوي په عدالتونو کې او هغوی د ضمانتونو دپاره راغلي وو او همدغه د هغوی په درخواست کې د عدالت نه استدعا هم دا وه چې چونکې هغه وخت بارډر بند و او په بارډر باندې شخړه روانه وه، کشحاله وه. صحیح. نو هغوی وایي چې یاره مونږ ته د دومره ریلیف راکړي شي چې دغه بارډر کلو شي او دغه بارډر کلاوېدونه پس به بیا مونږ په خپله چې دی نو خپل وطن ته ځو. څه خلک کوم چې په بهر بیسوي نو هغه په عدالت کې ځکه نشي ویلي چې عدالت کې په حقایقو باندې خبره کېږي او فیکس فیګر باندې خبره کېږي. نو چونکې که د دې نه مخکې حالاتو ته وکتل شي نو مخکې د دې سټیټس د مهاجر سټیټس او مختلف قسمه کارډونه دوی سره او اوس چې کله دغه سټیټس ختم شوی دی نو دی غیر قانوني کوم دستاویزات نه لري په پاکستان کې د رهایش. نو اوس د دوی چې کوم دغه د ریپیټریشن دی هغه شروع دی او هغه ریپیټریشن کېږي. دویم قسم داسې خلک وو په دې کې چې کومو دلته رشتې کړي دي. صحیح. نو د هغې دغه پلي ده چې د پاکستان د قانون مطابق د هر یو فارم قانون مطابق چې کله ته په هغه ملک کې د 10 کالو پورې ټیم قانوني طور باندې تیر کړي یا 15 کالو پورې د هر ملک خپله خپله پالیسي ده هغه ټیم تیر کړي او پتا باندې د څه قسمه جرم پرچنې شوې تاسو جرم نه کړی نو تا ته به هغه ملک شهریت درکوي. بیا په هغې کې دویمه خبره ده چې کومو افغان پناهګزینو د پاکستان زنانو سره نکاحګانې کړي دي، ودونه یې کړي دي، نو د هغې هم د قانون د لاندې حق جوړېږي چې هغې پاکستان کې پاتې شي، ځکه چې د هغې نه پیدا شوي ماشومان چې کوم دي هغه پاکستانیان دي، ځکه چې په دې خاوره باندې پیدا شوي دي، د هغې مور د پاکستان ده او دغسې په زرګو خلکو د ویلیج او نیبرهوډ کونسل د سیکټریز نه خبر راځي کمال صاحب بچي چې کوم دي نو هغه والدین پسې ځي که
مور پسې ځي. دا دلته قانون بل شان دی. قانون بل شان داسې دی چې دا په دغه قوانینو کې د فارم دغه قوانینو کې شته چې کله یو بچی په کوم ځای کې پیدا شي نو هغه د هغه ځای شهري وي. صحیح. نو دغه د ماشوم د شهریت په بنیاد باندې د دې والدینو ته که یو کس پکې غیر ملکی وي نو لکه امریکا ته چې څوک لاړ شي یا په نورو ملکونو ته څوک لاړ شي او هلته یا خو هغه یو خپل ټایم فریم دی چې هغه ټایم فریم پورې هغه هلته پاتې شي قانوني طور باندې او په هغه باندې څه قانوني الزام نه وي نو هغه ته شهریت ورکوي. او بل د شهریت دپاره دا هم یو دغه دی چې د هغه ځای یوه زنانه سره به دې واده کوي. نو هغه بېشکه چې هغه په کاغذونو کې د واده وي خو هغه چې واده وکړي نو بیا د هغه د شهریت ورته ملاوېدل اسان شي. اوس دا خو دوه اقسام شو د افغان مهاجرین کومو چې پاکستان کې په عدالتونو کې خپل درخواستونه جمع کړي او د عدالتونو نه په دغه ضمانت دغه کې خو هغوی ته ډېر خاص ریلیف میلاو نه شو خو په دې نورو څیزونو کې هغوی ته ریلیف میلاویږي. او اوس هم تېر 2-3 ورځې مخکې یو 12 افغان مهاجرینو چې د هغوی همدغسې درخواستونه پېښور های کورټ ته تللي وو. پېښور های کورټ په هغې کې د وفاقي وزارت سیفران نه کمنټس یا جواب یې ترې وغوښته او هغوی د جواب دپاره لږ ټایم هم وغوښته. نو پېښور های کورټ دغه ریلیف دې ورکړه چې تر څو پورې د دوی دغه کمنټس نه راغلي او دا قصه دغه شوې دي تر هغې پورې په عارضي توګه باندې د افغان مهاجرینو چې کوم ریپیټریشن دی هغه دې ودرولی شي. نو دا د افغان مهاجرین دپاره یو ډېره ښه خبره وه. دغه څیز دی پر راغی د دې نه پس که ورته وګورو نو په 26 تاریخ باندې د تورخم بارډر د لارې د افغان مهاجرینو ریپیټریشن یا افغان پناهګزینو ریپیټریشن شروع شو او دا یو ډېر نیکشګون خبره دغه کېده. عارضي طور باندې صرف د ریپیټریشن دپاره دغه کولو شو خو چونکې هغې کې بیا یو مسله مخې ته راغله. هغه مسله دا وه چې د بارډر سیکیورټي فورسز ترمنځ څه ډزې وشوې ته تریخوالی راغی او په 28 تاریخ دا خبرونه په میډیا کې هم رالل او کوم چې روزنامه ډان دی ډیلی ډان هغې هم داسې ریپورټ کړی چې دغه بیا بند کړ. نو هغه تیر چې کوم حالات وو لکه موږ چې مخکې کومه خبره کوله افغان دغه باندې چې حالات سمېدو ته ورشي او حالات کله سم شي نو یو نه یو داسې پکې راشي چې هغه بیا حالات هغسې خراب کړي او دغه خرابي سره نه یوازې دا چې د دواړو حکومتونو ترمنځ چې کومه د اعتماد سازۍ کومه فضا رواني هغه خرابه شي بلکې دې سره عام ولس دا چې د افغان پناهګزینو ته هم لوی مشکلات جوړ شي دلته هم او د بارډر نه په تېرېدو کې هم ځکه چې بارډر بند شي او د پاکستان خلکو ته هم په معاشي توګه باندې ډېر لوی مشکلات د دې نه ولاړ دي. د دغه مشکلاتو د حل لپاره په خیبر پښتونخوا کې د پخوانی چیف سیکرټري ارباب شهزاد په مشرۍ کې یو تنظیم جوړ شوی دی او هغه تنظیم نن دا خبره په ډاګه کړه چې موږ د پاکستان او افغانستان ترمنځ چې دا کم تاوتریخوالی د څومره مودې نه را روان دی د دې د حل لپاره کوششونه کوو. زموږ په خیبر پښتونخوا کې دا تنظیم چې دی نو یا دا جرګه دا متحرکه ده او په 11 مارچ به د قبایلي مایدینو مشرانو او د سیاسي وګړو او دغسې د حکومتي خلکو په دې باندې مشتمل به یو جرګه کېږي او موږ به دا دغه کو په هغې به تاجران هم شاملي خصوصا د تجارت دپاره او د تجارت والاو مخکې هم یو جرګه کړې وه د پېښور غټ پارک کې د پېښور غټ پارک کې بالکل جرګه کړې وه. ګوره دا خبره داسې ده چې معیشت کله خراب شو د یو ملک نو هغې سره ډېر څیزونه تړلي وي. معیشت سره د ژوند یو غټه برخه تړلې ده. خنۍ خبر له راځم چونکې پروګرام وخت کم دی. اوس بیا یو ځل په جوماتونو کې اعلانات کېږي غیر قانوني افغانانو ته چې تاسو خپل وطن ته واپس یقینا نه دا اعلانات چې کوم دی بیا شروع شو دا مخکې هم شوي دي. آیا په دې چې کوم اعلانات کېږي په دې باندې به دا غیر قانوني افغانان واپس لاړ شي؟ ګوره د اعلاناتو خبره به مخکې کوو د غیر قانوني افغان پناهګزینو خبره به وروسته کوو. ګوره که یو سړي ته یو لار نه کولو ته یو کس ته وایې چې ته په دې لاره باندې لاړ شه دا به نیغ ته خپل کور ته رسوي اعلان ولیکې چې لار باندې نو دغه لاره چې دغه خو اصل سوال خو دغه دی چې هلته دې لاره بنده کړې ده دلته یې وباسې نو دا دواړه متضاد څیزونه دي. ګوره یا خو لاره کولول پکار دي چې لاره کولی وشي او بیا دوی نیوځي بیا خو بس ټیک ته کوتک راواله نو دې غلطي تاسو په چا باندې دا کوېشن مارک نشان په چا اچوئ؟ یاره زه خو په دې وخت کې کوېشن مارک نشان په هغه خلکو واچوم څوک چې اعلانات کوي.
ځکه چې ګوره تا سره اختیار نشته د اعلان لارې پر- لپاره خو پولیس مخکې کړي جمعه ته هر څوک چې مخکې کړي خو دغه پولیس لم پکار دي کنه د پولیس دغه مشران لم پکار دي کنه چې لکه د دې په سر کې مازغوي نو لکه په دې باندې سوچ وکړي چې ما سره د اختیار شته چې زه بارډر کول کوم نو که ما سره د اختیار نشته نو بیا هغه خلک د اعلان کې چې چا سره اختیار دی صحیح او هغه خلک دی ورته بیا بارډر کول کوي کنه هغه خلک اعلان نه کوي هغه وروسته دی زه مخکې کړم نو زه ولې مخکې شم صحیح زه ولې لاړ شم اعلان وکړم ګوره دا ډېرې نازکې خبرې دي او په دې باندې که زرها یو کس وایي کوم سرچه طاقت دی چې هغه وایي چې زه په کلیر یم او بس زه دا کار کوم خو هغه کس چې څوک مخکې کوي هغه هم پکار دی چې په دې ګوره دا یو انساني مسله ده بنیادي د انساني بنیادي حقوقو مسله ده او په دې مسله باندې په دې ته باریک بینۍ سره کتل پکار دی په دې باندې غور پکار دی په دې باندې سوچ پکار دی او داسې حل یې پکار دی چې دواړه طرفینو ته په دغه باندې دغه وشي ګوره ترهګري په خپل ځای ده یا د افغانستان خوره پاکستان خلاف استعمالي په خپل ځای ده یا د پاکستان افغانستان ترمنځ چې کومه کشاله ده په خپل ځای روانه ده خو دا یو انساني مسله ده او د دې دپاره د ځانګړې هوارۍ چې دی هغه مخې ته راوړي ډېره مننه کمال صاحب یقینا ډېرې ګټوره ژوره خبرې مو وکړې ګرانو کتونکو دا زموږ کمال شاه چا چې تاسو سره نوي اپډیټ په دې اړه باندې شریک کړ در بل پروګرام پورې مال او زما ټیم درا کی اجازه تل الله پامان